الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وكان شيخا كبيرا قد عمي دا ورقه ابن نوفلتي ودا يو سبينجيريو كبير مشر سريو معمرو فقالت له خديجي ورتويلي يا ابن عمي اي دما دترزويا طالبانو پا روایاتو دا حدیث کی دا تکای دلت بخاری کی يا ابن عمي را غلائي پا مسلم کی يا عمي را غلائي وشارحین ده حدیثو پا دی مسئله کی اختلاف لری علام ابن ملقن او نور شارحین وای چی که ابن عمی سی او که یا عمی سی دوار پروانه کی زکا پروانه کی یا ابن عمی پا حقیقت کی طالبانوی ده ترزویو ده سرائی ورقه ابن نوفل ده خدیجی را ده لنها ده ترزویو نو که یا ابن عمی ورته ویل چې خدا خو بیخی سیده که تنا یا عمی ورته ویل سی نو بیا مشکل نسته ځکه عربو کې عادت داو چې مشر سړی ته به دوی عمی ویلې یا عمی نو دواړه خبرې سیدی خو طالبانو ابن الحجر په فتح الباری کې یوه ډېره کم خبره کړې هغه وایي چې دا دوه روایتونه راغلي دي یو وار یا عمی راغلی یا بل وار ابن عمی راغلی ده نو چې دوه وارې راغلي او قصه یوه قصه ده نو خو دې نه معلومیږي چې یوه قصه کې یا عمی او ابن عمی دواړه نه دي ویل سوي نو یا ابن عمی سیده وایي دا د ابن الحجر رایه ده سیوتی صاحب په التوشیح کې چې سیوتیم په بخاری شرح کړي طالبانو اصل کې فتح الباری مختصره کړي پنځه جلده ده نو هلته علامه امام سیوتی لیکلي دي وی د ابن حجر رایه صحیح ده چې دا یا ابن عمی ده طالبانو مسلم کې چې کوم ټکی یا عمی راځي هغه صحیح نه ده خو طالبانو داسې هم کېدلی سي وروسته موږ وایو دوه وارې دا قیصه پېښه سوې ده یو وارې تنا تللی ده خدیجه تنا ورغلې ده ورقه ابن نوفل ته یو وارې طالبانو د رسول الله سره تللې ده چې تنا ورغلي ابن عمی دي ویلي او چې رسول الله سره وغلي یا عمی دي ویلي خو خیر دا دومره ډېره مهمه مسله نه ده طالبانو فقالت له خدیجه یا ابن عمی اسمع من ابن اخیک لو راره نه دی یوه خبره واوره فقال له ورقه ورته ویلي یا ابن اخی ماذا ترا څه شی وینې ته فاخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ورکه رسول الله سلام خبر ما را خبر د اغه شی چې دلی دلی فقال له ورقته هذا الناموس داغ صاحب السر ده الذي نزل الله على موسى طالبان ناموس او جاسوس یو دیو کبیل معنا لري ابن الحجر رحمه الله په فتح الباری کې لیکلي ناموس او جاسوس دواړه صاحب السر ته ویل کیږي اگر څوک چې تا ته پټ خبرونه راوړي هیته ناموس او جاسوس ویل کیږي او ابن الحجر په فتح الباری کې وایي وی دا دواړه په یوه معنا باندې دي او علامه بدر الدین العینی اعتراض کړی په ابن الحجر باندې وی دا بعضې وایي چې یوه معنا یې ده یوه معنا یې چېرته ده ناموس ویل کیږي صاحب السر د خیر ناموس اغه پټو خبرونه چې تا ته راوړي خو د خیر خبرونه جاسوس اغه صاحب السر ته ویل کیږي چې تا ته پټ خبرونه راوړي خو د شر د دواړو په مابین کې علامه بدر الدین العینی وی فرق سته وی دا بعضې ابن حجر کوي وی دا بعضې چې وایي چې یو دي وی دا خبره صحیح نه ده
عمدہ خبر طالبان و امام نووی ام کڑے علامہ بدر الدین العینی دا نووی رائے مختار گرزولے او ابن الحجر وی چی ندا دوار یو معنا لری خو علامہ زکریا سب طالبانو کنز المتواری کی تقریباً دسی تری معلومی گی چی پا احادیثو کی استعمال دا ناموس او دا جاسوس دا اتحاد پا معنا باندی راغلی دی هذا جاسوس مسلم دسی لفظم راغلی دا نو یعنی معنا زکریا رحمه اللہ دسی تری معلومی گی چی دا ابن الحجر رائے ننگ کی اغوی چی پا حدیثو کی نامو جاسوس د خیر د پارم راغلی کنه عینی خوی جاسوس د شر خبرونه چ راوړي ناموس چې د خیر خبرونه راوړي او دیوی طالبانو حدیث کې د جاسوس اطلاق په اغه چم سوی چې د خیر خبرونه راوړي خو خیر بیا هم طالبانو د عینی خبره لک خوندوره ده کله کله سړی مجلس کې داستی دا ناموس ته یعنی دیمون ده اغه جاسوس ته معنا د دوی د طالبانو دا خیر خبرونه چی راوڑی ناموس دا شر چی راوڑی جاسوس بے طالبانو هاذا ناموس دا اگه صاحب السر دا اگه ملک دا چی دا تا تا راغلی دا تا چی غار حرا کیوی او تا تا کم سرچوک راغی کوم ملک دا جبریل علیہ السلام دا صاحب السر ده الذي نزل الله على موسى چی الله پاک نازل کرده حضرت موسى علیه السلام باندیو طالبانو ده سړی نصرانیای ده نو نصرانیای خو باید عیسی علیه السلام یاد کی نصرانیای ولی موسى یادی اخو ده یهودیت ده دین پیغمبر ده نو ده یو اعتراض ده گن جوابون شارحینو کری دی خو جواب طالبانو ابن الحجر و عینی کرده ده اطول جوابونو نه طالبانو بیا تیریگو هم دا یو جواب خوندور ده نه طالبانو دسی ده اغی چانتا وی چور توایی دا غن ورقه ابن نوفل موسا یاد کرده ده که عیسا یاد کرده ده او عیسا علیه السلامی ولی یاد نکه چی موسا علیه السلامی یاد که هم زکا دیخو نصرانیو دسی بیویلیو ها ذلذی دا اغا ده چی الله نازل کرده پا عیسا و زکا دیخو نصرانیو و دیدی پر طالبانو ابن الحجر یو جواب کرده ده ابن الحجر رحمه الله جواب دسی ده طالبانو خدیجه را دیلان حاد بواری ورقه ابن نوفل تا ورغله یواری چه ورغله تنها ولد دی پا علی پختن وکړه چی دسی پر رسول الله بانی دسی اغیر محمد بانی دسی خبرون ورطا رازی دویم واری بیا ځان سر رسول الله بوده اول وار چی ورغله لالته طالبانو حضرت عیسی علیه السلام ورته یاد کړ دسی ورته ویلې هذا الذي دا اغه دا نزل الله علی عیسی الته عیسی ورته یاد کړای بیا بل وار طالبانو چې رسول الله ورسره لاړ ورقه ابن نوفل ته خدیجه رضی الله عنها سره به څوک ورته یاد کړ لکه دلته چې حدیث کې دا به موسی علیه السلام ورته یاد کړ نو دواړه یاد کړی دي طالبانو ام دا موسیٰ علیہ السلام دا یادولو یو علت دادا چه دا موسیٰ علیہ السلام دین چیو دا غی کتاب چیو طالبانو پا نسبت سرا تورات پا نسبت سرا انجیل تا دا احکام و مشتمل کتابو پا انجیل کی عبرتون و مثالون دیرو او پا تورات کی طالبانو احکام دیرو پا نسبت سرا جامع کتاب تیو اغا تورات دا حضرت موسیٰ علیہ السلام نو زکا ورقه ابن نوفل موسا عمر سره یاد کنو دو خبری سوی دی ابن الحجر وی و علام بدر الدین العینی وی ام بدا پس سید سندم ثابت تا چه دو پیخی سوی دی دواری ورغلی بل حدیث که عیسی علیہ السلام ذکر دا او دلتا حضرت موسی علیہ السلام ذکر دا طالبانو علام رشید احمد گنگوهی رحمه اللہ پلام دراری که اعتراض کردی دا نو اوس رسول الله په دې پوی وکنه چې ما ته ملک راغله دا پیغمبر یم پوی وکنه او پر خپل نبوت باندې او که شکمنو نعوذ بالله او بیا نو څه ضرورت چې خدیجې ته ویلې چې راځه لاړ سو خدیجې رضی الله عنها دا ورقه ابن نوفل ته بوته
نو ورقه ابن نوفل ته دی وروستلو نه داسې معلومیږي چې رسول الله په خپل نبوت کې شکمن و طالبانو په ابتدا کې. خو جواب رشید احمد الگنگوهی لام دراری کې کړی، هلته لیکلي وي نه دی شکمن په نبوت کېم نه و، په دې یقیني و چې زه نبی کړی یم، الله پاک نبوت راته حاصل ده، په دې یقیني و چې دا کومه ملکه ماته راځي دا شیطان نه ده دا ملک ده. په دې ټکي کې دی شکمن و چې آیا دا هغه ملکه ده چې نور انبیاو ته راتله لکه کومه نوې ملکه ماته راځي، چې کومې قیصې اورېدلې وې چې نور انبیاو ته به ملکه راتلله، دا هغه ملکه ده چې نور انبیاو ته راتلله که ماته مستقله نوې ملکه راځي. په دغه ټکي کې رسول الله شکمن و. دا د رسول الله تر شانه هېڅ مشکل د رسول الله د شانه سره نه لري. په نبوت کې هم شک نه و چې زه نبی څه وایم، په دې کې هم شک نه و چې ماته څوک راځي دا هم ملکه ده، شیطان نه ده. دې کې یقین درلودو طالبانو، شک په دې کې و چې دا هغه ملکه ده چې ما نه مخکینیو ته راتلله، او که هغه ملکه نه ده طالبانو، په دې کې شک. نو دا بول د دې لپاره و چې دی ورته ویلي طالبانو، څومره خوندوره خبر طالبانو، څومره شارحینو چې جواب کړی د رشید احمد ګن، تاسې که فکر و طالبانو دا سوال ته مونږ لږ پرون هم اشاره وکړله، خو نن طالبانو داسې خوند غوندې وکړه که نه، سم په اشتادو دو باندې وویستله دا پوسته. د سړي په رښتیا هم سړي ته زړه کې سوال پیدا کیږي چې دا یې ورقه ابن نوفل ته وروس، رسول الله په خپل نبوت کې شک، رسول الله ملک او د شیطان فرق نه سو کولی، نه په دې کې نه و، په دې کې شک و چې دا هغه ملکه ده اوم که بله ملکه ده. نو طالبانو دې سوال نه معلومیږي. ورقه ابن نوفل څه ورته ویلې؟ هذا الناموس، دا هماغه ملکه ده الذي نزل الله على موسى. څومره خوندوره سوله، یې د شک هم په همدې کې و چې دا هغه ملکه ده چې نور انبیاو ته راتله که ماته مستقله راځي. ورقه څه ورته ویلې؟ هذا الناموس، دا هغه ملکه ده الذي نزل الله على موسى، چې په موسی علیه السلام نه نازله کړې وله. همدغه معلومیږي چې اصل کې دغې پوښتنې ته ورتله. نو اوس هم چې بریلویان طالبانو رشید احمد گنگوهی نه مني، وعلى رغم انوفهم، فضل د دوی سپیری سي، هومره عجیب نادر چې د ابن الحجر جواب طالبانو شافي وکړ، همدا عبارت ته هم ګوره صراحتا معلومیږي. هغه څه ورته ویلې؟ دا هغه ناموس ته چې موسی ته هم راتله، یعنې ماغه ملکه ده، تا ته نوې نه ده راغلې، خو معلومه سوله په نبوت کې شک نه و چې دا ملکه ده، که شیطان د دې کې شک نه و، په دې کې شک و چې هغه ملکه ده که بله ملکه. هذا ما قاله الصاعقة المحرقة على أهل البدع، رشيد أحمد الجنجوهي رحمه الله. يا ليتني فيها جزع، يا ليتني، كاش كي بدي وخكي زتي وي زوان وي. یوه خبر طالبانو کشمیری رحمه الله هم کړې ده، هسې جمله معترضه خو سل په سلو کې نه ده. وی انجیل کې د خنزیر د حل مسئله شته چې دا خنزیر حلال ده؟ هېڅکله نه. د انجیل په یوه نسخه کې هم د خنزیر د حل خبره نسته ده. نو نن چې دوی خوري دا خنزیر، نو دا طالبانو دوی ځان ته د حل خبره کوي. نصرانیان د انجیل کې د حل د خنزیر خبره نسته ده، حرام ده په نصرانیت کې. ځکه به هم چې عیسی علیه السلام راکته سي حدیث کې راځي، صلیب به ماتوي طالبانو، خنزیر به وزني. دا مردار ده د دوی په دین، د دوی په کتاب کې هم، خو چې دوی روا کړی ځان ته بېله مسله. ممکن داسې ډېر شیان شته که نه، په دین کې مو ناروا دي خلک یې کوي. یا لیتنی فیها جزع، کاش که په دې وخت کې چې د نبی علیه السلام ورځې د نبوت ورځې او د دعوت ورځې وي، کاشکې په دې وخت کې زه ځوان وای، قوي وای. یا لیتنی اکون حیا، کاشکې په دې وخت کې زه ژوندی وای. طالبانو یا لیت یعود الشباب، د دې تمنا خو اسلام کې ناروا ده، تمنا د مستحیل ناروا ده. کوم شی چې محاله وي په عادت کې، نو د هغې تمنا ناروا ده. بېرته سړی ځوانېدی سي سپینګیری محاله ده، نو د محال تمناوم ناروا ده طالبانو.
نو دلته ولی د تمنا وکړه. علامه امام قسطلانی ارشاد الساری کی لیکلی دی تمنا د خیر د پاره جایز ده، که محالم وی تمنا د خیر د پاره څوک ده. سړی کله الوتی سي، خو چې الوتلی خو کنه او پلانکی کافر مې په دا سر ویستلی وای، کاش کې الوتلی سوی هم چې په دا سر مې ویستلی وای. خیر په کارونو کې طالبانو تمنا څوک ده، اجایزه ده، هغه شی چې محالم وي. خو د خیر په کارونو کې د هغې تمنا چې څوک کوي دا جواز لري. علامه قسطلانی رحمه الله لیکلی دي، یا لیتنی اکون حیا اذ یخرجک، په هغه وخت کې چې باسي تا قومک، د تا قوم دی. کاشکې هغه وخت کې زه ځوان وای چې د تا قوم راجیک سي او تا وباسي، د مکې نه دې باسي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم او مخرجيهم، ما باسي لمدينينا. الطالبان رسول الله باندې سخت تمام سو، استفهام انکاری د طالبانو. او مخرجيهم، ما باسي دوی لمکینا. ان طالبانو رسول الله دسې فکر کاو چې زه خود خیر کارونه کوم، زه خود دوی سره صله رحمی کوم، زه خود دوی هدایت ترابلم، زه دوی د شرک نه منع کوم، رواته را بلم. نو دوی ما سره په مقابل کې دومره بد کوي. او مخ نو رسول الله داسې فکر کاو چې زه دوی ته نیک کارونه دعوت و اسلام ورخیم، نو خدا خو یو نیک کار ده، دوی ما سره باید د نیک کار په مقابل کې څوک وکړي نیکی. دوی څنګه له ما سره د نیک کار په مقابل کې بدی کوي؟ نو ذکر رسول الله وی نو ذکر کوم او مخرجيهم، دوی می په خطر په مقابل کې د مکی نه باسي. رشید احمد گنگوهی رحمه الله وی ورقه ابن نوفل خو خيار سړی، اوس پنګیرو نه طالبانو مشورې غواړي. ښا یو خوده سی وی طالبانو عادي سپنګیری وی، یو د کوچانو د قومي مشران سپنګیری طالبانو دیندار داړي رو خيار خلق وی. ښا یو خواسی طالبانو دا د سمازی سپینگیری وی، یو سم سپینگیری طالبانو دیرو خیار وی. ورقه ابن نوفل لاغنی غور تویلی چه رشید احمد گنگویی وی ده خبری نیده سرا معلومیگی، هر انسان چه کلپ جامعه کی راپور تسی ده خیر خبری خلکو تکوی، اغا دخمنان پیدا کیگی، دخمنانی دیریگی، لکه اغا ده دی ده طبیعتونو خلاف وی. چې د طبیعتونو خلاف نو بس تا سره مقابله کوي. دا اوس افغانستان کې طالبانو ډېر ناروا او بدعتونو خلکو کې اوج نیولی ده. مولا بیچارهګۍ چې راجیک سي چې دا نه ته دوی منع کوې، نو خو د دوی د طبیعت خلاف به کوې که نه؟ د دوی د طبیعت خلاف سو چې منع کوې، عودیه تا سره به دښمني کېږي، تا سره به مقابله کول کېږي، ضرور به تا ته مشکل جوړیږي. مثال به درته وایم، طالبانو بعضی پیر صاحبانو کې یا بعضی سپینګیرو علماو کې عادت ده چې جماعت ته راځي جې نماز یې په اوګر اچولې هلته یې وار کړي. اوس اسلام کې څنګه ده؟ ولې دا جې نماز د څه شي دپاره وار ده چې هغه ته واروي؟ خو دا معنا چې زه له نورو خلکو نه امتیاز لرم، په دې د ما مونځ نه کېږي. یو قسم ځان په نورو مسلمانانو کې امتیاز والا شمېري. نو ځکه هم علماوي علامه شیخ الاسلام ابن تیمیه وی وی سجاده علی السجاده بدعت، جینماز په جینماز بدعت ته. خو ابن تیمیه خو وی مرا ته یادوا خواسی وابی ده، ځکه وابی له طالبانو چې حق وی رښتیا وی څه ضرورت ته دی ته چې جینماز ته سجاده علی السجاده بدعه. کله صحابه کوله، کله رسول الله کوله، کله امام ابو حنیفه کوله. دی په شامی او په دیش بحر الرائف کې ست سید طالبانو جایز ده، خو وړلې روا دي که نه وړلې روا دي؟ نه وړلې اولاد دي، بیا دوی نه وړل سي طالبانو. دا خبره چې اوس ورته کې پیر صاحب دی به سم مرمۍ درته تېروي، جنجال درسره کوي، شخړه درسره کوي چې ولې دې دا خبره وکړله. همداسې په سوونو ډېرې نورې. ها او مخرجيهم، دوی مې باسي خود طالبانو او مخرجيهم. دا جمله چې ته طالبانو جمله انشائیه ده، ځکه استفهام ده طالبانو، استفهام هم انشا ده کنه.
او دا جمله عطف د طالبانو په اذ یخرجک قومک باندې دا انشاء د طالبانو واغه جمله خبریه ده نو عطف د انشاء په اخبار کله جایز د طالبانو که تاسو پویاد وی سبحانه ما اعظم شانه الته مون په دغه کې وایو څه ورته وایو په قاضی کې چې عطف د انشاء په اخبار راځي او بحث هره ورځ په دې کوو نو طالبانو دا یو اعتراض ده زه جواب بی تاسی نه غواړم زه بی درته جواب وکم طالبانو یو د علما د علمي بیانیونو رایه ده یو د علماو د علمي نحوي رایه ده علما د علمي نحوي عطف د انشا په اخبار جایز بولي ډېر مثالونه ورته قرآن کې لري نو دام جایزه ده او بل دا ده طالبانو د علمي بیان علماو رایه چې د هغې جایز نه بلي خو هغې بیا په اعتبار د متعلق سره د امزې دغه کوم استفهام دی د دې نه مخکې جمله مقدره ای هغه جمله بیا طالبانو اخبار کیږي د هغې په لحاظ باندې بیا په انشا په عطف د اخبار په اخبار راځي عطف د انشا په انشا عطف د انشا په اخبار باندې نه راځي دا یوه مسئله شوله طالبانو اول ته طالبانو که تاسې فکر وکئ ناکیت لیکي هم مبتدا ده خبره مخرجی ده طالبانو ولی عکس نه ده جایز طالبانو چې داسې سي چې دا مخرجی مبتدا سي هم یې طالبانو خبر سي ولی نه ده جایز په عجیبو هم مبتدا مؤخره ده مخرجی خبر مقدم ده ولی طالبانو مخرجی مبتدا نه سي کېدلی ویدی اسم فاعل دی وینو اسم فاعل خو څه مشکل نه لري عرفت معارف و دینو مبتدا خود سی نده چه خام خواب عرفت معارف و مبتدا و مبتدا که شرط صرف داره چه مبتدا به معارفه وی نا کلش تقو مبتدا که چه مبتدا به عرفت معارف وی صرف معارفه بوی حالی کاروان تیریگی طالبانو زکا مخرجی نکره ده طالبانو کتوه مضاف ده مخرجون او اصل کې کنه هدایت نحو مکویل وی طالبانو کله چې تثنیه او جمع مضاف سی اغه نون حذفیږي مسلمو مصرین الته مثال وی طالبانو هدایت نحو دلته مخرجیه مضاف د ید متکلم ته نو چې مضاف سول طالبانو او یو له اضافه تم لمعارفونه ده کنه معارف همه پنجست و نبیش و نکم مضاف و ظلام و علم و مبهم و یاد مو دی طالبانو دیتا مون دیر مخنو راده و طالبانو زکا دا تیرسوی وی دیر طالبانو یو نه معارف و نه توک ده اضافت معارف و معارف همه پنجست و نبیش و نکم مضاف و ظلام و علم نو دلتا خو مخرجی مضاف ده خو طالبانو مونږ بیا هلته ویلي ول چې اضافت دوه قسمه ده یو اضافت لفظي ده یو اضافت معنوي ده اضافت معنوي څوک پیدا کوي تعریف پیدا کوي اضافت معنوي تعریف پیدا کوي اما اضافت لفظي طالبانو مونږ جامع کې څه وایو چې اسم فاعل و اسم مفعول و صفت مشافه چې مضاف سي معمول خپلته بې څوک نه پیدا کوي یا تعریف نه پیدا کوي خو خدا علت طالبانو چه پا معنا دا استقبال باندی سی اما که پا معنا دا ماضی باندی سی طالبانو یا دا حال پا معنا سی بیا چوب پیدا کی بیا علتا اسم فاعلم طالبانو چه مضاف سی تعریف پیدا کی نو دلتا مخرجی یا اسم فاعل دا صفت تا دیتا اضافت لبزی وی طالبانو اضافت لبزی چرا غلی او دم پا معنا او مخرجی یا پر استقبال کی نو اضافت لبزی سو تعریف پیدا نکنه کراس والا نو د نکیری کله څوک صحیح کیږي مبتدا والی د نکیری نه صحیح کیږي نو چې صحیح نه سو نو ځکه وایي طالبانو هم مبتدا مؤخره ده مخرجی خبر مقدم ده نو که څوک وایي عکس یې ولې نه ده جایز وي هغه خو مخرجی نکره ده کنه اسم فاعل ورته اسم فاعل ده طالبانو او اسم فاعل چې مضاف سي اضافت لفظي وي چې معمول خپلته مضاف سي هغه اضافت لفظي وي اضافت لفظي خو تعریف نه پیدا کوي علام ابن عقیل پا الفید ابن مالک کی طالبانو پا مسئلہ بیانی بیا نورم که بحث کردائی دا چه کلا کلا رخو نوری موضوعاتی دیوی دیزا و مخرجی هم قال نعم
لم يأتي رجل قط ندر غلي يوسني إذك بمثل ما جئت به فمثل د أجد ستاقرا تكري د إلا عوديا يعني قورا دا د دنیا عادت تا کله چې تا په کوم شي راتګ کړی ده د تا نه مخکې کومو کسانو چې په داسې شیانو راتګ کړی ده الا عودیه د ده سره دښمني خلکو کړې ده خلک یې دښمني ورسره کوي په دښمني یې نیولی ده و ان یدرکونی که چېرته ما ان یدرکونی که ګیر مې کي یو موکه هغه ورځ چې دې تا دین منتشر سي او زه تا ووینم زه په هغه وخت کې ژوندی یم لانصرک نصرا مؤزرا زه به دې تا نصرت وکم په نصرت قوي سره دې چې نه معلومیږي طالبانو چې ورقه ابن نوفل ایمان راوړی سخت کومک به دې وکم که چېرته زه ژوندی وی په هغه وخت کې ضرور به دې تا خلک دومره هوښیار سپینګیر یو طالبانو وی ته چې کله نبوت دعوه وکړي دښمنان دې بیا پیدا کېږي کاشکې هلته زه ژوندی یم چې بیا دې زه قوت او نصرت وکړم نو طالبان اوس مو خوښه کله چې علمي میدان ته رادنګئ که بدعتو د شرک مقابله کوئ عودیتم او که پاسته ملایان یې طالبانو نه د کفر په مقابل کې یې او بس صرف د الواو د اسقاط مسلې بیا طالبانو خورئ هیڅوک هم څه نه درته وایي که د کفر سره دې تا مقابله وي د حق و د باطل میدان چې راسي ته مقابله کوې د بدعتو د ناروا چې راسي ته یې کوې د شرک و د توحید چې راسي چې ته یې کوې نو بیا فقد عودیتم بیا نو دې ته ټینګ سه چې دښمني به درسره کېږي نو هېڅ پروا نه کوي طالبانو دښمني دې مونږ سره وسي که نه په هر میدان کې چې د حق مقابله کوو مونږ سره دې څوک وسي دښمني دې وسي طالبانو هغه د سپین ږیری ناسته پوښتنه ترنه وکړي په دې ساکو کې ششبند زیارت ته که ششدون زیارت ته هغهلته وړاندې ده طالبانو مدرسې ته چې په لاره ځئ پوښتنه بیا ترنه وکړئ زیارت و طالبانو خر به یې تېرتاوول په دې ساکو کلي کې خر به یې تېرتاول چې خر به متیازې بندې سوې خر به یې تېرتاوول نو طالبانو سکوت وکم که منعی وکم کفر د طالبانو والله العزیز پخانۍ او دا نوي ملایان راوتلي دي دا ما منئ وابیان دي طالبانو مونږ به مقابله کوو اوس د دې چا پلار ترنه خرتاو کې طالبانو بنده اوس عین د والد صاحب رحمه الله په زمانه کې بند وو الا عودیه طالبانو دې سپین ګیري د پښتنو کې د دې کلي خبر درته کوم نور افغانستان به څه کوي هر چېرته دا بدعتونه سته هو نه اوس خو یې نه سي تاولی اوس طالبانو دلته چې دې کلي ته راغلو دما په یادېږي طالبانو الله چاک به ورته ویلې چلاک به ورته ویلې طالبانو چلاک به چلالاک مړی به سي اوس طالبانو درېمه به ویو که څلورمه کومه ورځ به والوا به پخه کړه مولا به په الوا کې ګوتې ایښي وه تا ویده به طالبانو له دې دېږ نه څلوېښت وارې به الحاکم التکاثر ویلې دا اوس هم طالبانو د کابل په فارسي بانانو کې شته د فل حال هم شته طالبانو تاسې پوښتنه وکړئ دا اوس څه شي طالبانو دا اوس څه شي رواج شو ضرور یې بلو طالبانو دا یو ضرور پرېږدو که یې کډ وربار نن په ساکو کې د دې خبره هم څوک نشي یادولی که په دې ما سره عودیه سي خدای دې زر واري وکړي طالبانو مقابله ده د بدعتونو د رواجونو په اسلام کې دې کلي کې مې په یاد دي کوم ځي کې چې مړي ته غسل ورکړی هلته طالبانو اووه ورځې یا درې ورځو پورې چراغ بلېده روا ده که ناروا دا اوس څه جاهلیت سو طالبانو ورک سو طالبانو لاړ دې کلي کې دې مونږ په دې کلي کې طالبانو عادت و اول کې دي سپینګیرو ته معلوم داسې بیا پوښتنې تېر کوي چې ما خپلې لیدلي د مړي په اوله ورځ باندې به طالبانو سقاط خو به خود یې ښي درې بوجۍ به نه خود یې ښېول یا څلور بوجۍ یا پنځه بوجۍ به نه خول پېژنئ که نه نه شیرینی پلمېټ دا به یې ښېول طالبانو چې کله به مړی دفن سو بس دې ته ور واچوه دومره بوټي دې ته ور واچوه دا یو واجب مونږ نه وایو طالبانو چې خیرات ناروا ده دا یو رواج جوړ شوی خلکو د رواج نن نشته د طالبانو کلي کې داسې نور هغه بدعتونه چې اسلام کې ناروا ول د جمعې په ورځ باندې به طالبانو دلته یوه جسې به اوس مړ ده چې کله به د جمعې ورځ وله الصلاة جمعې اذان به یې چې وکړو بیا به یې نارې وهلې الصلاة جمعې اسلام کې دا هم بدعت ته علماو لیکلې ده لاړه ورکه شوله طالبانو همداسې ډېر نور بدعتونه او رواجونه خو الله دې مونږ ته د دې توفیق راکړي چې طالبانو مقابله د بدعتونو او د چا وکړو د رواجونو وکړو طالبانو
تکرار د فاتحه به ودي کلی کی دا چې وایم کلی نو چې مالی دلی دای تاسو وطنو کیم دی طالبان په افغانستان کې عادت چې ماړی بو اولینا اختر به چراغ خلک به بیا ورغل فاتحه تختر کې ورزی وسم قسم په الله باندې طالبانو چې دا د موږ د حنفی کتابونو کې چې د تعزیه بحث کیږي و یکره التکرار التعزیه دا تکرار د تعزیه کنه نن طالبانو کلی کیم کړه بار دوم په افغانستان کې نو خود به لایا خپه دي لکه هغوی ته به دا خوند ورکو طالبانو چې چینه ډېر وچکي بس مازې بې بانه جوړه کړه چې څنګه رسړي په کور ورننوځي او څنګه خوراک وکړي او موږ و تاسې خوراک ته موږ وایي ملا دې ځان خوراک ته ډېر نه خوشي کوي نه دې خوشي کوي ډېر ځان ته ډېر خوراک دپاره شي طالبانو څومره وخت ماته د بحرین نه د ګوانتانامو یو زنداني ده د خوست لیدلی مې نه ده داسې یو قسم الوای عین د بحرین نه دلته رالېږلې وه طالبان نو وی مینه می دیره د سره دی وی سبقونو دی پاره ډیره مخوی ده خو تر اوسه پورې طالبانو ان دا یوې میاشت نه ډیره وخت ووتل چې خلاصی دي نه وخت مینه د ورته پیدا کړه خرمی طالبانو خو قسم د طالبانو ان داسې نادر حلوا ده کنه چې دنیا کې نشته ده خو قسم د نه خلاصی دي طالبانو وخت نشته اصل کې نو باید مولا ځان خیتو جوړ نه کی يا ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم قال نعم لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عوديا وإن يدركني يومك كمي جرك لدي تاورس أنصرك نصرا مؤزرا زبدي تا نصرتكم قوي نصرت ثم لم ينشب ورقته دير واختير نك ورقة أن توفي وفاتسو وفطر الوحي او دا وحي طالبان توك سولا مع تلقات سوا ورقى ابن نوفل طالبان ابن الحجر الاصابه في التمييز الصحابه ابن حجر تلور برخباني ويشلكا اول صحابه راولي دويم زمن راولي دريم طالبانو اغا مخدرمين راولي مخدرم اغا چاتوي چه رسول الله په زمانه کې ایمان راولي خو رسول الله یې لیدلی نه دی ته مخدرم وي دریم طالبانو هغه دروغجنان کوي چې په دروغو یې دعوه د نبوت کړې لکه باباراتن الهندي شپږ سوه څوم کې یا نستور مادریني داسې بعضې خلک تیر سوي طالبانو چې زه صحابي یمه نو دوی دعوه څلورمه برخه کې نو اوله برخه کې صحابه راوړي ورقې بن نوفل بن حجر په صحابهو کې راوړی طالبانو ابن ابي مونده یې صحابي بلي بدرالدین العیني او د کرماني رایه دا ده که چېرته په هغه زمانه کې د رسول الله دا دین چې نه وی ورقه ابن نوفل زمانه وقت دی وقت که دا نصرانیت دین منسوخی بیا دی مؤمن دا طالبانو اولینی مسلمان بیا دی دا سر ابو بکر صدیقم اولینی مسلمان بیا ورقه ابن نوفل دا عینی وقت بحث کرده حدیث را وڑی دی چه طول دلالت پا دی که چه دا ایمان را وڑی علام ابن ملقین دکا رسول الله ورست زمانه که چه دی مرسوی پا کو خوبونی لیدلی چه سپین و کالی رسول الله وی کنزا ورقه ابن نوفل تا اونه که چه دا پا ایمان تیر ده نو ځکه علماوی چې اولینی سیوتی طالبانو یو کتاب جوړ کړی تدریب الراوی علامه فی التقریب النواوی نو هلته وایي بعضې علماوی دنیا کې اولی اسلام چا راوړی بعضې علما عین ورقی بن نوفل اولینی مسلمان بولي طالبانو هغه زمانه د فترت د وحی څومره زمانه وه طالبانو فطرت درې څلور اقوال دي پکې خو درې قول دي ښه څو اقوال دي څلور قول دي چې دا د فطرت زمانه طالبانو یو ټکي تم فکري کې بیا د زکریا صاحب آل ابواب و تراجم و کنز المتاریب کتله هغه بیچارهګۍ دلته صحوه ده ویل ابن الحجر رایه دا ده چې دا د فطرت زمانه څو ورځې وي دا ابن الحجر په فتوالباري کې مختاره کړې نه ده ما ویلي څنګه دی په ابواب و تراجم کې وي چې ابن حجر رایه دا مختاره ده او په کنز المتواری کې لیکلي چې دا مختاره ده ما ویل چې کوم بل چې ابن الحجر په فتح الباری کې لیکلي یا بېله مسله ده خو لاندې چا چې حاشیه کړې نو ابن الحجر طالبانو صراحت په دې نه ده کړی طالبانو رسول الله علیه السلام باندې چې کله اقرا نازل شو درې کاله بعد طالبانو بیا مدثر را نازل شو یا ایها المدثر قم ربک فکبر وثیابک فطهر دا یاد طالبانو درې کاله بعد نازل یو د فطرت زمانه ده فطرت زمانه درې کاله وله څلور قوله اختلاف ده پکې نو درې کاله طالبانو چې دي چا زمانه وه د فطرت خو
دلته طالبانو دا معنا نه ابن الحجر وی چې ملکم نه راتلله ملکه درې یا څلور یا پنځه ورځې لږ زمانه ملکم نه راتلله نورې ملکې راتلې رسول الله ته دا درې کلو زمانه کې چې د فطرت زمانه وه د فطرت د تأخیر د وحی زمانه وه د تأخیر د وحی په زمانه کې داسې نه وو طالبانو چې ملکه نه راتله ملکه راتله د درې کلونو کې طالبانو حضرت اسرافیل علیه السلام بیا راغلی کا څوک راغلی درې کاله طالبانو رسول الله ته د اقرا نه ابتدا د وحی نه وو تر مدثره دا درې کلونو کې بیا حضرت اسرافیل علیه السلام رات درې کاله رسول الله ته وحی اسرافیل علیه السلام راوړی خو قرآن یې نه ده راوړی ښه ټول قرآن جبریل علیه السلام راوړی اسرافیل علیه السلام نه ده راوړی صرف اسرافیل علیه السلام به د رسول الله ته مورال ورکاو رسول الله ته بهیې نورې خبرې راوړلې قرآن یې درې کاله راو بیا درې کلونو نه وروسته طالبانو یا المدثر صورت شروع شو چې دلته دې ذکر کړو داسې په خبر پوه شوله یا نو د فطرت زمانه څه معنا ده فطرت دې درې کلونو کې قرآن نه ده نازل سوی فطرت دا معنا نه چې دې زمانه کې ملک نه ده راغلی ملک راغلی داسې په خبر پوه شوله یا علامه رشید احمد الګنګوهي رحمه الله نه علامه زکریا کاندهلوي رحمه الله یوه خبر کړې ده وایي ولې رسول علیه السلام ته څو ورځې ملکه رانغلله فطرت په دې معنا چې قرآن رانازل نه سو درې کاله وو فطرت په دې معنا چې ملکه بیا نه راتللې هغه یو څو ورځې وې ولې یو څو ورځې طالبانو رسول علیه السلام ته ملکه نه راتله مونږ بله ورځ توجه څلور قسمه کړه کنه یوه توجه انعکاسي وه عطر مجلسه چې عطر وي طالبانو عطر دې وهلي بوی وي چې لاړ سي نه وي نو دې ملکه دې څو ورځو لپاره وي دا په تصوف کې عادت ته وي کله کله چې مورید په خانقا کې تربیت کړل سي نو بیا یې څو ورځې طالبانو له خانقا نه ورپېږي زه لاړ سي چې لاړ سي د دې لپاره چې ده کې دا کوم اثرات راغلي انعکاسي دي طالبانو تر مجلسه وي او که پس له مجلسه هم په دې کې مشعل سوي بل وس خو طالبانو تصوف نه رشخان جوړ ده والله العظیم طالبانو رشخان جوړ ده علامه مقریزی چې یو عالم تر سوی یو کتاب جوړ کړی کتاب الخطط والآثار مخکې طالبانو په دنیا کې یوه مدرسه وه یوه خانقا خانقا کې به طالبانو چې مورید ورننوت پیر به ټول وخت طالبانو د ده په باطن په اصلاح باندې کار کاوه چې د ده په بدن کې څنګه شعله بله کړي انعکاسي حالت نه القایي ته بوځي همداسې طالبانو اصلاحي وکړي توجهګانې به ورته کولې مصلح به یې ترنه جوړاو چې بېرته به جامعې ته راووت دومره ښه سړی به په جامعه کې دی و چې بد سړی به نه و نن خو صوفي طالبانو اول ما ته سلام نه اچوي ولې لکه زه د رسول الله د سنت رواج کوم زه بدعتونه ورکوم زه شرک ورکوم هلته صوفي داسې نه و طالبانو هلته به صوفي تر عالم هم ده کې ډېره تقوا موجوده وه نن طالبانو ته یې وګوره کومه ده طالبانو تقوا عمر حسد و غرور جنن په صوفی کې طالبانو قسم ده که په مولا کې د عمر کبري ان په عوامو کې خوڅه کوي عوام بیچارهګان خو بیا ډېر فخ خلک دي کبر جن نه نو زکوي څو ورځې به وي دا د مونږ په تصوف کې عادت علامه زکریا سبي چې مرید راولو یې څو ورځې له استاذه بیلکو چې ته ودرېږي چې ما کومه شعله پکې بله کړې دا توجهات مې ورته کړي دا توجه انعکاسي ده او که لږ مرتبه یې پورته سوې ده نو چې لاړو به زړه به یې په تنګ سو بېرته به یې غوښتل چې خپل پیر سره بیا ملاقات ضرور شي ملاقات وشي نو دا به د دې دلیل و چې نه شعله نه ده مړه طالبانو نو ځکه هم دلته رسول علیه السلام نه یو څو ورځې جبریل علیه السلام نه راتله یو څو ورځې چې دا توجه انعکاسي ولا او که مرتبه یې لوړه سوې ده نو کرا کرا هماغه و چې ناسوتیت ملکوتیت لاهوتیت ته خبره لاړله الله پاک دې ایمون حالاتم طالبانو ده خیر په طرف بدل کی او الله پاک دې مونږ د سمو صوفیانو متبعین وګرځوي قال ابن شهاب وی و اخبرنی ابو سلمه ابن عبد الرحمن ان جابر ابن عبد الله الانصاري قال وهو يحدث عن فتره الوحي فقال في حديثه بينما انا امشي يا وقت لوقتوننا رسول الله صلى الله عليه وسلم روانو اذ سمعت صوتا وامي ورد يو غد لاسماننا فرفعت بصري استرجمي فور تكري فاذا الملك الذي قدريك على بعض طالبانو خان
فإذا الملك الذي جانب الحراء تكتل ميغا ملكة فحراك و جالس وعلى كرسي بين السماء والأرض فكرسي ناس وقا ما بين داسمان ودمزكة فشوكي كي ناس تل طالبان جائز ديكا ومسلم كي حديث رولي جديد فارا أبو الرفاع العدوي يو صحابي ترسوي رسول الله خدبه ويلي فمنبر ناس دا أبو الرفاع العدوي داغ صحابي دا طالبان ومدفون هنا بكابل نو أبو الرفاع العدوي وتراغي رسول الله ايويلي ويما يو مسألة دا رسول الله وتراكات سودلت وچوكي كي ورسول الله بچوكي كي مسلم دا دي حديث نستدلال كي چه قعود في الكرسي دا جائز دا طالب فرعبت من ذتر نوداركم فرجعت برت راو گرزدم كور تراغلم فقلت امي ويلي زملوني زملوني فأنزل الله تعالى يا أيها المدثر اي مدثرة اي چه فقاليو كي دي زان رانغفت ايدا يخ دي سوي فانظر ويروا قم پورت سفانظر خلق ويروا وربك فكبر وصيابك فطحر والرجز فحجر بوتان پريك دا فحمي الوحي وحي بيارا گرم صلا وتطابع هذا فطرت زمانه تد اقراو د مدثر په مابین کې درې کال راغلی و فطرت بیرته طالبانو گرم صلا بیا ډیر گرم شولا طالبانو یو خبر د دوه خبرې د تفاتې د دابه درته وکم بیا بس خو خبر ډیره سخت تر طالبانو لک خو غراته ونی سي یو نه حتى طالبانو یو قصر ده مون احنا پورا یاداده د امام ابو حنیفه را یاداده مانځه کې شروع په هر هغه لفظ چې مشعر د تعظیم سی کیږي الله اجل الله اکبر الله بزرگ او سبحان الله الحمد لله په دې ټولو الفاظو باندې څوک سی کیږي تکبیر اولا مانځه ته چې سی کیږي مونځ کې چې تکبیر اولا کوي هر هغه لفظ چې مشعر د چا وي د تعظیم د الله پاکې په هغه لفظ باندې څوک سی کیږي امام سے گوئی چوک سی کی گی تکبیر سی کی گی دادا مونگ دا حنا پر آیا و خبر بیا ولی آوری طالبانو یا ولی تحقیقی خبر رکو بیا مفتابی بی خبر رکو خا جمهور علماوی بغیر لاللہ اکبر نا پا بل لفظ باندی نسی جمهور سوی وید اللہ اکبر نا بغیر پا بل لفظ نسی نسی بوای اللہ اکبر و اللہ اعظم الله أجل فدين سيكي جمهور ولي ولي بيوي دا خاص لفظ تي دا دا ضروري دا چه الله أكبر دا كجمهور دليل رتوي جمهور وي طالبانو دا دليل دا كان وربك فكبر كبر سمعنا لري الله أكبر معنا لري كبر سمعنا لري طالبانو الله أكبر معنا لري کشمیری سے خودم زوندہ وی طالبانو نادر مولا تر سوی خد دمر لو علمیت الله ور کڑے نو دای وی وی دی مای وی خبر ته تاسو غوونی سي زبي وی درته وکم يوم من حته طالبان دي ته نحت وی ښه نحت علما د علمي لغتو کې یو علم طالبانو دا لغت څه د خپل مابین کې علوم لري لغت خپل مابین کې علوم لري طالبانو امام سيوطي یو کتاب جوړ کړی المظهر في علوم اللغه ما سره شته دوه جلدونو کې ده في علوم اللغه دا لغت خپل مابین کې طالبانو علوم لري مر یو لوی باب ده خا امام سیوطی سب لیکلی دی یو من حت نحت او یو طالبانو قصر ده من حت دی توی طالبانو یو جمله ده لا حول ولا سبحان الله سبحان الله جمله سو کنا دی سبحان الله نه طالبانو هغه اجزاو دی جمله نه اجزاو دی جمله نه یو یو حرف رواخلا نحت تراشلو توی وينحتون من الجبال بيوتا نحت تراشل اذا نتراشل خو كان نو د جملې نه څوک راواخله جمله ده د جملې د اجزاو نه یو یو کلمه راواخله طالبانو ایو یو کلمه دي چې هر جز نه راواخیستله اوس یوه کلمه تر جوړه کړه وی وایا هغه ټول تعبیر له دینه کوي ګوره لا حول ولا قوه الا بالله څومره دا یوه جمله سوه که نه څومره ډېر اجزا یې سوه لا حول ولا قوه الا بالله حوقلة سينا دا طالبانو دا كتابونو طولو كي رازي حوقلة نا دا طالبانو دا حوقلة
ذكا علماء دسوي علماء د علم نح دا قاعده ذكر كي سي فجمله كي اجزاء شر اخلي بترتيب باني بير اخلي نو حوقلا غلطه حول قد والله مخير طالبانو بيقاب لا حول ولا قوه الا بالله حوقلا قاب مخير طالبانو حوقلا حولقا فرق لري طالبانو وزغرا حوقلا حوقلا سمعنا طالبانو حوقلا حوقل صدرت امرك حوقل هو يا حوقل طب سواي لا حول ولا قوة إلا بالله وديت منحوت ومنحوت شاتوي طالبانو شيء وجملة وي دي جملة أجزاؤنا يو يو حرف رواخلا دلت وكلمة ترنا جولك دي كلمة منحوت واي زكا لدي ديرو كلمونا ديرو كلمو أجزاؤنا شي فجملة كي موجودة غنى دي يو حرف رواخست نحتي وكي وكلمة دي تر جولك حوقل حوقلا حولقا لديت طالبان سوي نحت ديت منحوت وديت نحت وي. يا طالبان حللا حللا لا إله إلا الله حللا لا إله إلا الله جملة سوى كنا هيري كلمي دي فكي كنا حللا هاريونا دياو يو رواخيس طالبانو دلت دي ترجوه سبحلا سبحلا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحلا يا سبحان الله تنا سبحان الله سبحلا سب سبحان سب ح لا طالبان دي توي طالبان نحت نحت كي قاعده سنجد طالبان نحت كي قاعده دارتي وجمل يو جمله وي د جمله اجزاونا هر جز نه یو یو کلمه راواخلی دلته یو کلمه تر جوړه که دې ته مونږ نحت وایو او یو طالبانو قصر ده قصر دې ته ویل کېږي چې یوه جمله وي د جملې له یو جز نه یو جز نه کلمې هغه راواخله حروف راواخله هغې نه یوه کلمه جوړه که دې له یو جز نه ټولو اجزاو نه نه طالبانو لکه ګوره سبح سبح سبحا سبحا طالبانو يعني سبحان تنا بس ده قصر ده طالبان زكا ده قصر او ده نحت فرق ده ده په نحت کې له اجزاو ده جملینا په قصر کې له جز ده جملینا بس یو جز نه نو سبح سبح سبحان بس الله مو سره او سبح كبر كبر سمعنا طالبانو اكبر ذکر کبیر قصر ده طالبانو الله اکبر ده جمله ده دوارو اجزاونه رو اخلا طالبانو که یو جز نپه قصر که یو جز نه کبیر نو کبیر چه معنی طالبانو اکبر اکبر ده معنی سوله خوش نچه ده معنی سوله وست براشو طالبانو وست انورشا کشمیری وی فکبیر تاس خود کبیر نه معنی دسی اخلی فکبیر الله اکبر وای نو کبیر خود سه منحوت نده کن منحوت کی بته وای چې دا کبیر الله اکبر معنا لري نو راځه علمی تحقیق را سره وکړه چې ته په حنا په اعتراض کوي چې کبیر معنا دا ده چې الله اکبر دا منحوت ته دا کبیر قصر ده علمی تحقیق را سره وکړه ته به خپله عقلانه وویل چې نه دا خو منحوت نه ده ځکه په منحوت کې له اجزاو د جملې نه راخیستل وي دا کله له اجزاو د جملې نه ده دا له جز د جملې نه ده سبح و کبیر نو کبیر څه معنا یعنې د الله لوی بیان ده دا معنا ده کبیر دا معنا نه ده چې الله اکبر نو طالبانو دی کې اصل کې جمهور تاسې لپاره دلیل نه ده زمونږ لپاره دلیل ده کبیر الله اکبر نه طالبانو بیا خو منحوت سو کبیر بلکې دا څوک ده طالبانو قصر ده دسې وایه کبیر یعنی وربک فکبر یعنی د رب الله اکبر مه وایه د ربک یعنی کبیر الله تکبیر و عظمت بیان ار کلمه باندې چې وی مانځ ته درېږي د الله د تعظیم کلمه وایه مونږ شروع کی کشمیری وی دا تحقیق مې دی لپاره وکړو چې بیا څوک نه وایي چې احناف زور علمونه نه لري اگر چې طالبانو ابن الهمام وی تحقیق په وجوب کړی ده ابن الهمام وی دا لفظ د الله اکبر دا واجب ده فتو القدیر کې ابن الهمام وی دا الله اکبر خاص هغه لفظ
اگر امام سب قدسی وی هر اگر کلمه چی دی چا مشعره وی ده تعظیم اگر چوک سیده اما ابن الهمام ده خپل الله اکبر واجب لوی بعض علماء سنت بلی خپل ده کشمیری رایم تقریبا هم داره چه الله خپل ده الله اکبر لبس بیدوی سی ده سنت یا واجب ده خو نفسی چی ده امام سب مذب ده و چی هر اگر مشعر وی پی سی کی گی مدامی وی دیر اگر چی دیمام ده نوائم چی پا دیما پا دی تحقیق دی وی فتوا و سی و می کده تحقیق د دې لپاره مې وکړه چې څوک نه وي چې د حناف مذهب د آیات نه داسې معلومیږي نو دا مدحوت نه ده طالب جانه چې د الله اکبر معنا یې کوي دا قصر ده نو چې قصر سو الله اکبر معنا چې ته وایې ربک فکبر ان الله اکبر دا خو د منحوت معنا سره رحمه الله على کشمیری الله دې وکړي چې تاسو طالبانو په دومره سخته خبره باندې پوه شوي تابعه عبد الله ابن یوسف و ابو صالح وطابعه هلال ابن الرداد عن الزهري قال وقال يونس ومعمر بوادره ان النبي عليه السلام طالبانو بوادر خوريدل بوادر طالبانو دغ جینو توایی سړی چې طالبانو یخی وسی و درسی دا جینی سوی ډیر لرزیږي کنه د سر سر لرزیږي دی چې ته بوادر موبایل ورکوه کنه ولی پیوی لکسی بیر خود میکنه و میدانه